السلام علیکم ملګرو افغانستان ته نیوزیلند په ورلد کپ کې یو ډیر غټ شکست ورکو جی شکست افغانستان ولې خوړو کوم غټ غلطیاں یو کې مکمل معلومات په در سره په دی ویډیو کې ډیسکس کوم مکمل سکور کارډ بر سره هم شریف کوم چې افغانستان کوم ځای کې غټ غلطیاں یو کې او د کوم غلطیاں په وجه باندې افغانستان دومره په غټ مارجن باندې دامیج بایلو چون کې تیر شوی میچ چې کوم انګلند له شکست ورکړو او نن د نیوزیلند نه په دومره غټ مارجن باندې بایلو چې افغانستان ټوټل ټیم 43 رن باندې اوټ شو جی کما غلطیو که یو خو مین غټه غلطی دا وکړه چې ټاسې وګټلو او بالینګ وښتو جی چونکه بالینګ دی له اشتل په کار نو وجه د لزه دا ویم چې د افغانستان سترنس سره د افغانستان طاقت سره بالینګ طاقت ته جی نو ستا چې ست طاقت ته بته پهل نه کې بته بات کې کې مطلب کچاري افغانستان نو منه بیٹنګ کړه او زه د لخوا شو او يم چې 230 رنزونه کړه وکنه نیوزیلند ورپسې نه شو چې اسکولې نیوزیلند په 110 رنزونه باندې نیوزیلند له سلور کلاډیان اور کړو جی بیا منم لانګ پارټنرشپ لګې د هو کچاري دا په پریشر وی او سیکنډ بیٹنګ د نیوزیلند وی نو دا سکور بیا نیوزیلند نشو چې اسکولې او چونکه په دغه گراوند باندې بیګا ما ویډیو شریک کړي و چې په دغه گراوند باندې ایوریج سکور 230-240 ایوریج سکور کیږي او سیکنډ بیٹنګ چې سو کوي هغه میچ بایلی افغانستان نن بیا هم ټاسو ګټلو او دویم بیٹنګ وشتو سیکنډ بیٹنګ وشتو چونکه په دغه گراوند باندې چې څوک دویم بیٹنګ کوي میکسیمم میچونه هغه بایلی جی پته نه لګی چې د افغانستان چې کم منیجمنت تر هغه بیل استراتیجی و هغه سبل سه پلاننګ جوړ کړو د دې اوسمه له کنفرم پته نشته خو پچ کنډیشن چې کوم غل لډی بیګا تاسو سرمایو ویډیو کې کمپلیټ معلومات شریک کړو جی افغانستان یو غټه غلطی دا وکړه چې ټاسو ګټلو او بالینګ وشتو چونکه بالینګ اشتل پکارنو بیٹنګ اشتل پکارو 230-240 رنزونه کړو او بیا د افغانستان سترنس ده بالینګ سترنس عمدغه راشد خان عمدغه نبی عمدغه مجیب بپا کې وکټې شتي عمدغه نیوزیلند به راټولولو په 200 رنز کې ودن نه نه راټولول څنګه چې د خپل اوټ شو راځو په سکور کارت باندې خبره کوو نورې غلطیاں د لپ سکور کارت کې خیم چې افغانستان کم ځای کې مستیک کو یو ډیر خراب فیلډینګ کو جوړه نیوزیلند چې کم دې 288 رنزونه کړې دي شپک کلاډیان او اخرنی اورونو کې دا سکور شوه دي نیوزیلند 40 اور 185 رنزونه یو سل 15 اتیا رنزونه نیوزیلند په سلوي وخت اورونه کړو او اخرنی لس اور کې نیوزیلند 103 یو سل 3 رنزونه نو کجی اخرنی 10 اور ولی چي سره وکټ شاله پاتې وي اي هيټنګ تکولو کچره دا انډر پريشر سیکنډ بیٹنګ کې بیا د نشو کوله دا چیز کانوی 20 ویلینګ 54 رنزونه ریچن رویندرا 32 رنزونه اوس دی ویلینګ لګوره کیچ ډراپ شوی په سلیپ کې کیچ ولا ایزی کیچ ولا په سلیپ کې ډراپ کړی رحمت ولا د ما خیال ډراپ کړو ویلینګ لا د بیا 54 رنزونه وک ډیل میشل یو رنز کړی دی لاتم 68 رنزونه کړی دی گلن فیلپس تم زما خیال یو کیج ډراپ شوی د چپ میډ وکټ باندې ډیر آسان کیچ ول ډراپ کو 71 رنزونه د کړی دی چپمن 25 رنزونه کړی دی سانټنر 1 رنزونه کړی دی چپمن اخر کې راغو به 12 بال باندې 25 رنزونه کدا کچره دی پریشر کې وي او دا سیکنډ بیٹنګ د نیوزیلند وی او سیکنډ بالینګ د افغانستان وی نو دی چپمن انډر پریشر دا سه گیم خنوش کول چې راشد ول بالینګ کولو یا مجیب ول بالینګ کولو یا ول نبی بالینګ کولو یا ول فضل حق یا نوین الحق ول بالینګ کولو نو بیا په سیکنډ بیٹنګ کې نیوزیلند دا چیز نشو کولې او غټه غلطی ده لمه دا ویډیو سٹارټ کې چې افغانستان دیږي کې وکړه چې ټاسو غټلو بالینګ وښتو جی وګورئ افغانستان د طرف خه بالینګ چې شوه دی په اکانمي له حساب سره اغا راشد خان کړه چې 10/43 دوه وکټې یو وکټې شتلی دا نوین دوه وکټې شتلی 8/48 عظمت الله دوه وکټې شتلی 7/56 یو وکټه مجیب شتلی چې 10/57 رنزونه ورکړې دي اوس که چېرې خطر راشو مونږه د افغانستان بیټینګ وګورو جی نو افغانستان وګورئ چې مړي وکټې لاړې ما میچ کتو ټول میچ میں کتو 7/28 رن جو 7/28 چې ابراهیم اوټ شو بیا 9/7 نفس اتم اور نهم اور لسم اور درې وړه کنسیسټنٹلی میډن اور نو وته درې وړه په مخه میډن اور نو وته بیٹنګ لا سو کولار بیٹنګ د رحمت ولار اور شاهیدی ولار دا چل چې کم دی پاکستان په ټیم کې دای ماډرن کرکټ کینا پاکستان په ټیم چې یو دوه تی اوټ شي بیا ټک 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 لکه دا نور کلاډیان سکه دا نور دنیا سکه لس کلاډیان تی اوټي یو لسم نمبر کلاډی روز یغه بیټینګ شروع کی اغا غا پریشر نه اخلي زمون کلاډیان پریشر اخلي کدا افغانستان کلاډی دو کدا پاکستان کلاډی دي اوس چې ابراهیم ګورباز او ابراهیم اوټ شو بیا رحمت او شاهیدی دوم رسلو بیټینګ کو دوم رسلو رحمت په 62 بالونو باندې 36 رنزونه کړو شاهیدی په 29 په یو کم درش بالونو باندې 70 رنزونه کړ دي جی دوم رسلو بیټینګ بیا چې وسر عظمت الله سره ولاړ رحمت سره په بیٹنګ باندې نو یو اند باندې رحمت الله عظمت الله سکور کول او هغه اند باندې به رحمت ټک ټک شروع کړو نو عظمت الله پریشر کې راغو په 32 بالونو باندې 27 رنزونه د کړي خو چې یو اند باندې میسنګ کیږي په بل اند باندې چې
ګور رانه بال گیم 285 رنزونه چې کم دي چې دا ته په هر بال یو سنگل کې خپاسانه باندې ګټل شي او په هر بال سنگل خونه کې خامخا چوکا چا کم پکې راځي خامخا وایډ بال پکې موشي نو بال پکې وشي لګ بای پکې راشي کی پرنا بال لاټي لکه ایکسترا پکې تمش مارا ایکسترا پکې هم سکور راځي خامخا نو خرانه بال گیم جی خدای خپل پریشر وښتو شاهدی اور رحمت دومره سلو بیٹنگ کولو چې شاله کم بیٹسمنان او عظمت الله هیټنگ کولو عظمت الله اوټ شو هیټنگ کې بیا خامخا غلط شاته لګی چې پریشر په بندا باندې راشي بل اکرام علی خیل نور لس رنزونه کړی دی نبی اور رنزونه کړی دی راشد اتر رنزونه کړی دی مجیب سلور نوین الحق زیرو فضل حق فاروقی زیرو جی دا پریشر حساب جی بیا چې انډر لائټس گیم شي سیکنډ اننگ شي سیکنډ اننگس کې 6 سیکنډ په دغه پیچ باندې الریډی ګراند نو غټه غلطی خو دغه وچه ټاسې بایلو ټاسې وګټلو بالنګ وښتو دا خو د ما چې سنگ ما ټول میچ کتل جی سنگ ټاسو غټلو او افغانستان ټاسو غټلو ما ویزه به زه خوشحال شم ما ویزه افغانستان او بیټنګ والی 240 رنز چې د یو کې دا ورپسې نیوزیلند په شلو کالو کې منشي کوله امه چوکا تا غوي نه مونږ په پیله بالینګ کوو نه خزه بس تاسو به بل سټریټیجی جوړه کړی رند بول 17-18 سدې دی بالینګ لو ګوره جی 17-18 دوه وکټ اشتلی داسې بالینګ کړه چې لکه ټیسټ کې سنگ بازاران بالینګ نه کوي اکانومي ریټ لو ګوره په یو اور کې 2.6 رنزونه میټ هنری پن پنځو ورونو کې 14 رنزونه یو وکټ میچل پارتنر اتو ورونو کې یو کم سلويخ درې وکټي لوکی فرګويسن او وو ورونو کې نور لس رنز درې وکټي ګلن فیلکس درې ورونو کې دیار لس وکټي اوم نشتا راشن رويندرا پینزو ورونو کې سلور دیش رنزونه او یو وکټه جی دا ګوره دا د پريشر افغانستان پريشر پريشر زکه پريشر برنا شروع چې سنگړو منې دوه وکټه لاړ پريشر شروع شو رحمت الله پکار دی شاهیدی له پکار دی چې دای کولاو بیٹنګ کوي ماډرن کرکټ کوي دا په خوانه ټیم 1900 کې به بیٹسمن راو ته ټک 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 په 50 اور کې 200 190 180 سکور وکړ او پس بیا کې دوم نه و بیا چې اس کې دوم نه داسې بازاران داسې بیٹسمنانو اوس خو 300 بازاران نشي بچ کولې د موږ د پاکستان بازاران 300 نشي بچ کولې د افغانستان په دغه پیچونو باندې نو بیا 285 بس وکړه بچ کی خو بیا چې سیکنډ بیٹنګ راغو پچ بیا نورم خراب شنو بیا بور سره سکی جی نو ډیر مطلب غلطیانه مسټیک ډیرو شو خو بیا هم ګډ لک راتلونکو میچونو د پاره خپل غلطیانه زدکړه په کار د زمون پاکستان هم لګیارې کنسیسټنټلی غلطیانه کوي میچ کې دا مکمل سکور کارډ جی دا سره مې شریک کو دا ویډیو کتلو زیاته مننه ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ والسلام